مونږ باندې الله رب العزت روزه د ماه رمضان هغه فرض کړی دي او دا روزه فرض شوی دي په 2 هجره باندې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله مدینه منوره ته هجرت وکړو نو یو کال نا او په 2 کال یعنی په 2 هجره باندې دا میا دا روزه د رمضان چې دی نو دا فرض شوی او دا لازم شوی. او بیا الله رب العزت فرمائی ایام معدودات، اے دا روزی چی دی نو دا یو سو ورځې د شمیر دی. زکه سړی دا شک راشي او نفس شیطان دای په دې خبره باندې مجبور کی چې دا خو ډیر ګران کار دی، نو اللہ رب کریم فرمائی ایام معدودات، اے دا خو یو سو ورځې د شمیر دی، خو یو میاشت نو دا دومره ګران کار خو نه دی، دا یو سو ورځې د شمیر دی. او چې کله یو شی د شمیر شو نو هغه بیا مشکل نه دی بلکې هغه بیا تیرېدو والا دی. دا که د کال 12 میاشتې وي نو بیا مشکل و. خدا دا الله رحم دے احسان دے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ چاہتا تکلیف نور کئی اس یو نفس تا مگر داغا دا وس او دا طاقت او دا استطاعت مطابق. مونگ اللہ رب کریم تا معلومو چه دا آخری امت دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا دوی طاقت و قوت سمر دے او کم کیفیت او کم نوعیت سرا دی روجی نیولے شی او دا دی وس و طاقت شتا، آغا نوعیت او کیفیت او تعداد سرا زمونگ دا وس و دا طاقت مطابق رب کریم آغا روجی دا رمضان آغا پا موتا سبند فرض کی. اللہ رب العزت فرمائی چی کل عمل ابن آدم لہو الا الصیام، ہر یو عمل چی ابن آدم کئی نو آغا دا آغا دا پارا دے، آغا دا چارا پارا دے دا ابن آدم دا پارا دے، الا الصیام مگر روجی چی دی فإنہو لی دا روجی زما دا پارا دی وانا اجزی بے او زبر دی روجو اجر و ثواب دی خپل بندت پا خپل بندی ورکو. اسے دا نور نیکے مونگ دا چارا پارا کو، مز دا چارا پارا کو، حج دا چارا پارا کو، عمرہ دا چارا پارا کو، زکاة دا چارا پارا ورکو، صدقہ و خیرات دا چارا پارا ورکو. دا خو مونگ طول دا اللہ دا پارا کو. خو عزت و شرافت دا روجی تو اگورا چی نور اعمال خو کے اللہ وی اغا ستا دا پارا دی، چا دا پارا دی؟ ستا دا پارا دی، او دا روجہ چی دنو دا زما دا پارا دا. او بیا دے روجی عزت و شرافت تو گورا نور عبادات کا کے نو داغی اجر اللہ دا فرشتو پا لاس باندے تالا در کئی. او روجہ دا سے عبادت دے چی اللہ وی دا زما دا پارا دا او دا دے اجر زد فرشتو نا بلکہ پخپل باندے ورکو. حسینی محدثین دا الفاظ دا سے ذکر کئی چی روجہ زما دا پارا دا فإنہو لی وانا اجزا بے، روجہ زما دا پارا دا او دا روجی بدلہ چی دنو دا زب خپل باندے، یعنی چاچی روجہ زما دا پارونی ولا
الله وی زه د دې بدله په خپله باندې څه مطلب د قیامت په ورځ به زه درته خپل دیدار نصیب کوم. د چې یو ګناهګار بندله او مخلوق له الله دا طاقت ورکی چې د الله دیدار بکئی، نو ته د رمضان د برکاتو ته به وګورې چې دا معمولی عبادت دی. تا ته د دې د وجې د الله دیدار ملاویږي، تاله د دې اجر او ثواب الله په خپله باندې درکوي. او بیا مخکې فرمایي همدغې حدیث حصه دا حدیث قدسی دی، والصیام جنتون، روجی چې دی نو دا ډال دی. دا څه دی؟ ډال دی. ډال باندې سړی د دشمن نه ځان بچ کوي که نه بچ کوي؟ دا روجه داسې ده چې ته د دې روجې د وجې نه د نفس د غلامۍ نه بچي، د شیطان د غلامۍ نه بچي. عام وردو کې شیطان وسوسه چي که نه چي؟ نفس دې مبتلا کوي ګناه کې که نه دې مبتلا کوي؟ او چې کله روجه ونیسې نو دا روجه ستا د پاره د ګناه نه ډال شو که نه شو، ستا حفاظت وشو که ونه شو. اسې کوجو کې په خپل عمل باندې نظر به واچو او بیا روجو کې په خپل عمل به نظر واچو، پته به ولګي. نو والصیام جنتون، روجی چې دی نو دا ډال دی. او بیا وی واذا کان یوم صوم احدکم، کله چې ستاسو نه یو تن روجه نیولې وي، فلا يرفث، د جما خبرې نه کوي، د شهوت دغه خبرې دې نه کوي، ولا يسخب، او د جهالت او د جنگ جګړو او د ګناہونو خبرې نه کوي. او بیا وی فإن صابه احد، ایک یو تن د سره جنگ کوي او دته بدې ردې وی او کنزل وته کوي، او قاتله یا دته لاسه چي جنگ وسره کوي، نو د جنگ نه کوي، فلیقل د وته صرف دا وی ان امرؤ صائم، او بل روایت کې وی انی صائم، ز روجه دارم، زما روجه ده. ته به ګورې که نه یو لوی بازار ګرم دی، هر سړی وی دماغ به نه خرابې، روجه داري ده. ګورې دا روجه د چا دپاره نیولې؟ بیا مه نیسه روجه. هر سړی وی که نه دماغ به نه خرابې، روجه داري ده. ګورې نو د دماغو خرابولو سره د روجې سویمه ده. دې مطلب خدا شو چې دا روجه دا زما دماغ چې خراب دی، نو ګوره د دې روجې د وجې خراب دی، نو الله دا نه غواړي چې ستا دماغ خراب شي. بیا تکلیف څه نه کېدو؟ په زور موږ په ځان یو شی مسلط کړی دی چې اله ګوره که روجه مې ونیوله نو دماغ مې خرابېږي. لا حول ولا قوة الا بالله. حدیث قدسی نے اللہ رب العزت فرمائی چې اے زما بندا، تا زما د پاره روجه نیولې، چا د پاره؟ سوچ دا وکړه چې دا روجه ما د چا د پاره نیولې؟ الله وی ته زما بنده دا روجه تا زما د پاره نیولې ده. نو که یو تن تا سره جنگ کوي یا کنزل لته کوي، نو ته دا خپله خوله مه خرابوه، بلکې ته ورته صرف دا وایه چې انی صائم، زه روجه دار یم. نو که هغه کې حیا وي نو په حیا به پوه شي چې صرف ته روجهدار نه یې، روجهدار خو زه یم که نه. او که نه صرف خولې ته مې کوری اچولی دی، نو که خر له سړی خولې ته کوری واچي، یو 14 نه یو 13 ګنټې پې خوراک څښاک بند کړي، نو سهار له به خر ته څوک روجهدار وو؟ پکار دا نه چې موتا کې د روجې په نیولو سره نورم نرمی، الفت، مینه او محبت او خدا ترسی پیدا کېده. چې کله زو ته دا خبره کو چې دماغ به نه خرابې، مطلب دا چې مونږ ته هغه علم او حکمت د روجې نه دی حاصل شوی. دا زو ته که د 13 ګنټې روجې نیسو، یا تراویح کو یا نور عبادات کو، تکلیف او مشقت برداشت کو، نو دا مونږ په الله احسان نه کو، دا مونږ په الله باندې احسان نه کو. دا د هغې ذات حق جوړیږي چې هغه په مونږ دومره لوی احسان کړی، که مونږ د هغه حکم منلو دپاره دا د وکړو نو څه چل